السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، صحابو د سیرت سلسله روانه او د ځینې صحابو رضوان الله علیهم اجمعین سیرت مونږ په اختصار سره بیان کړو. نن چې به د کوم صحابي سیرت بیانو، یو ډېر عجیبه انسان تیر شوی دی او په علم کې امام و، او دغه شان په زهد کې امام. زهد دی په دنیا کې بیرغبتی، او دا کوم سړی چې موږ نن ذکر کوو نو په دغه زاهدینو کې د امامو یا د زاهدینو مشر، په دنیا سره بالکل نه لګېده او صرف د آخرت لپاره لګیا. او د دې انسان سیرت چې څوک وایي یا لیکي یا یې اوري، نو لازم بهغه لږ سات لغلی کېږي او سوچ به کوي چې داسې انسانان هم تیر شوي. نو په هغې کې بیا د تعجب خبره په دې نه وي، ځکه چې د خلک الله غوره کړي، نو لازم به په هغو کې دا صفات و. دویمه دا چې خلکو کې ایمان و، په چا کې چې ایمان وي نو هغه دپاره دا صفات څه دومره تعجب خبره نه. زمونږ دپاره دا تعجب خبره شو، ځکه چې مونږ کې هغه ایمان نشته. او دنیاوي مثال پی والا، زمونږ مشران چې خلک یادی نه په زور کې په طاقت کې دا هغو ډېرې عجیبه عجیبه خبرې خلک کوي، نو موږ په تعجب کې پوهېږو چې ولې داسې کېږي. نو موږ له مخې نه جواب راکړي داسې کېږي ځکه چې پخواني خلک تکړه و بدن نه، اوسني کمزوري. دغه شان د ایمان خبره، دا ډېرې خبرې سړی واوري داسې سړی لږ سوچ کې لاړ شي چې داسې کېدی شي او بالکل کېدی شي، ځکه چې د هغوی ایمان ایمانونه ډېر اوچت و، ایمانونه د غرونو په شان ایمانونه. او زما استا دغه ایمان دی چې معمولي فتنه را باندې راشي پای کې ټینګېدی نه شو. دغه شان ډېرې داسې خبرې چې رب العالمین ته یې منع کړي وو موږ یې کوو، او ډېرې داسې خبرې دي چې رب العالمین راته امر کړی د کولو موږ یې نه کوو. دا زموږ ایمان دی، او د هغو ایمانونه چې اوچت ایمانو. نننی چې کوم صحابي دی د هغه نوم به تاسو ټول اورېدلی انشاءالله، خو کېدی شي چې تفصیل ډېرو خلکو ته نه یې معلوم. ابو ذر غفاري رضی الله عنه. ابو ذر غفاري رضی الله عنه خپل نوم چې دغه جندب ابن جناده ابن سفیان ابن عبید ابن حرام ابن غفار ابن مليل ابن ضمره الغفاري الكناني، د غفار قبیلې سره تعلق ساتو، بیا د کناني سره. او په دې نوم کې اختلاف دی، ځینې وایي چې ده خپل نوم جندب دی، ځینې وایي سکن دی، ځینې وایي بریر دی. نکه په دې کې تله چانه واورې مثال کې څوک لګیې د ابو ذر غفاري رضی الله عنه سیرت بیانې او بایکوي چې د هغه نوم چې دی سکن ابن جناد دی، د هغه سره په دې کې خلمه، ځکه چې په دې کې د نسب چې کوم علما دي کوم چې نسبونه یاد کړي نو هغو په دې کې اختلاف دی. خو جمهور علما چې کوم دي د نسب والا نو هغو دې له ترجیح ورکوي چې د نوم چې د هغه جندب دی، جندب ابن جناده دا د خپل نوم دی. او کونیت چې دی نو هغه ابو ذر دی، او غفاري ورته په دې ځکه چې د غفار قبیلې سره تعلق ساتو. او د مور نوم چې دی رمله بنت الوقيع الغفاريه الكنانيه، هغه هم د غفار قبیلې سره هغه هم تعلق ساتو. او دا سریا ساتي چې ګوره دي چې موږ د صحابو د سیرت بیانونو د مور نوم ولم یادو، او دا مو لونه دومره وي خويندې دومره هغه نومونه ول یاد کو کوي نه، دا صعیب نه دی. عرف پورې خبرې ځینې عرف کې داسې ځینې معاشرو کې داسې چې د مور دا نوم د خور دا نوم دا یو قسمه عورت ګڼي، حقیقت کې دا عورت نه دی. حقیقت کې د ښځې نوم چې دی دا ګوره عورت نه دی، دا ښکاري څه خبره نه. او دلیل پیدا دی چې رسول صلی الله علیه وسلم په اعتکاف کې ناسو او ښځه پسې تلې وه، څوک؟ صفیه رضی الله عنها. نو هغې د رسول صلی الله علیه وسلم سره خبرې اترې کولې، په دې کې دوه د انصارو کسان چې دی په دغه طرف روان و، نو هغو زلزل روان شو چې لکه رسول صلی الله علیه وسلم د خپلې بیبي سره خبرې کوي او موږ له ښه دا نه چې موږ ورو ورو روان یو، ادب او احترام.
رسول الله صلى الله عليه وسلم على رسلكما رورو زي انها صفيه ده وصفيه زمان خزره ناغو يا رسول الله سبحان الله من كتاب ده سوچ خونكو وخو بدي سوچ باني تيز لارو چلا كرسول الله صلى الله عليه وسلم دخبل بي بي سر ناسته چه من تي واو رسول الله صلى الله عليه وسلم بيام ماتا وصدا خبر دي پارو كده چه شيطان الانسان پا دي رگونو كي ديسي گرزي لكا وينة چه گرزي الانسان تا وسوسية چه ديسي كي رسول صلى الله عليه وسلم دخبل خزي نوم چره داغو پا مخ كي ووه ندي كي سعيب نشت وسي عرف كي چره خلق بد گنه اغا جدا مسئله ده عرف كي معاشره كي خب دي باني ديسي شرعي ده شكل بولا نور كو چه ده شريط مسئله ده چه سره دخبل خور مور نوم نشه اغسته نه شریعت دی کیسه ممانعت نه نه پدی کیسه عیب شتی دی شریعت طرف نه و اسلی د مور نوم زینب دی اسلی ته زما د مور نوم زینب دی دسی جلو شو که سو شو زما د مور نوم زینب دی دسی وی دی کیسه شتی اسم یای وی زما د لور نوم چی دی فاطمه دی یا زما د خور نوم چی دی مریم دی وی دی کیسه عیب خو نشتی په نوم اور دوسره د سړی ته د جنیخ کار شو د خزو د کار شو یا اندازه ولا گول چې دا به دسی د دې شکل به دسی د دې خبره به دسی هیڅ پته نه لري د موږ د صحابه څومره اوچت انسانان دي د غوی د مور نوم واخلو د غوی د خویندې د غوی نومونه واخلو اسلام قبول کړي یا لوني نه دي کې صعب نشتی نه د فائدې لپاره مې دا خبرو کې ځینې کسان دې مسلې له یو شرعي شکل ورکي چې دا یو شرعي اند کې مسله ده عوام ته خبر نه دي چې دا به شریعت کې نشتی بلکې دا د عرف مسله ده معاشري اوس په معاشره کې خلک بد ګڼي هیڅ خبره نه ده خو درې چې موږ به داسې وایو چې زموږ په دې معاشره کې دا خلک بد ګڼي نور د شریعت شکل بوله ابوله نه ورکوو جندب ابن جناده ابو ذر غفاري رضی الله عنه علما وایي چې کان راسا فی الزهد د دنیا نه په بېرغبتۍ کې هغه یو امام و او په رښتیا ویلو کې او په علم او په عمل کې قوالا بالحق صفات بجدوتي حق بدارتها بمخكي ولا تاخذه في الله لومة لائم ايش انا بنيرير ده الله ببارك بغد ايش انا نير وان شاء الله بغي بواقي ما خدرش دي سخ سلو او سختي غير سختي مزكي ذكر ده شريط موافق فدين كي سختي الا مزكي ذكر ده سختي ده شريط سي موافق خوش ده شريط ندا سختي واولي نبي ده سختي دين ندي وس مثال کې په شریعت کې لکه موږ له الله اجازه تر کړې چې تاسو کله په سفر یې تاسو جورابي درې ورځې درې شپې مې کولې شي په موضوع باندې یا په سفر کې دوه منځونه یې کولې شي یا په سفر کې موږ قصر کولې شي دا نرمي د رب العالمین د طرف نه غوښتل انسانانو وایي خبره انسانان ځان دومره نه پیژني څومره چې الله پیژني نو اوس په دې کې وسړی راشي چې نه مزه خدای کوي چې په دین کې سختي نو موږ به چې لازم هر موږ په ټیم کې په سفر کې او قصر بنه کو نو بجرب موضوع بنه مسحکو تاسو چې دا سختی لکه خه سختی ده دا خو بيديني ده د دینداري نه رسه ده د بيديني ده سختی هغه سختی مو ځکه چې کله شریعت هغه پابندي کړي دغه سختی نبی او منګم سختی کو خو چې په کوم ځکه شریعت نرمي کړي الته منګه نرمي کو لري ځین کسانو دا مطلب دی چې لکه دا دین صرف د رعب نوم دی او دیو چې د سړي په زړه کې د دین راشي چې د دې سره تور راځي په دماغ کې ټوپک وسره راځي او دسی په شکل کې انسان راشي چې هیڅ غټې باډې والی او دې سخت سړی وي دا دې ګوره د ډېرو خلکو په زړونو کې د اسلام دسی یو نقشه پرته ده نه اسلام دسی نه دی چې صرف د تورې او د ټوپک نوم دی او نه اسلام دسی دی چې بس لازم سختي به کې اسلام کې مینه محبت نرمي سختي د هر سبه کشتی خود هر زید پاره د هر خبری د پاره خپل زید خپل مقام دی لکل مقام مقال د هر زید پاره خپل وینای او سی یو وینا غسړ په هر زی کې نشي کولای دا نه ته بزیز ته ګوري د غشم په دین کې سختی شتی خو خپل زی کې په دین کې نرمی شتی خپل زی کې په دین کې به دشمنی ساتي بغض بکې خپل زی کې په دین کې نرمی مینه محبت دوستی شتی خو خپل زی کې د ځینې کسان ګوره د دین غلط تصویر خلکو ته ښیي چې بس د دین د دې نوم لري سختي نه که موږ چې کړه وایو ابو ذر غفاري رضی الله عنه په دین کې سخو نو په دین کې سخو مطلب کوم شریعت چې د قرآن او حدیث ته په دې کې هغه سخو او دغه سختي دینداري ده دغه سختي دینداري ده په هغې باندې انشاءالله ډېر مثالونه چې مخکې را روان دي ابو ذر غفاري رضی الله عنه
په جاهلیت کې چې کله اسلام نو قبول کړی چرته بت ته سجده نه دی لګولی او نه چرته الله نه لهود چا عبادت کړی، هسې په فطرتي دین باندې وو. او دا به وي لا اله الا الله، دا کلمه به وي محمد رسول الله خبر نو کنه لا اله الا الله به وي د عبادت اقدر صرف په الله دغه به وي او بت له به نږدې منته، بلکې چا چې به د بت عبادت کوو هغه پوه کوو او ته به وي دا تاسو څه یا لرګي ته ولاړ یې، یا چې دی ګټي ته ولاړ یې، یا د خاورو ډیری ته ولاړ یې، یا د انسانانو شکلونو تاسو خپلو لاسونو جوړ کړي هغې ته ولاړ یې. نو رد به په جاهلیت کې هم د چېرته د بوتانو عبادت نه دی کړی. د غفار قبیله چې کومه ده دا ډېره سخته قبیله وه، او دا اوسېدو د مکې او د مدینې په منځ کې، او په دوی باندې چې به څوک تېرېدو نو هغه ډېر سخت هېرېدو، ځکه چې دوی کې دا عادت و چې کله نا کله به د کسان نیوو د قافلې به ودرولې، او ډېر زورور خلک وو، د قافلې به ودرولې، د دنیا به مالونه اخېستو او دا به لوټ کول. په دې قبیله کې الله سبحانه وتعالی داسې انسان پیدا کوي چې هغه د مسلمانانو یو امام به جوړي. نو دا د الله سبحانه وتعالی په لاس کې دی، چاله هدایت ورکوي او چاله ګمراهي. مړ دې ژوندي نه راوباسي او ژوندی د مړ نه راوباسي. ابوذر غفار نه په کوم ځای کې دی او مکې ته څنګه راورسېد او اسلام یې څنګه قبول کو او بیا د مسلمانانو امام شو، او بیا په تاریخ کې داسې سیرت پرې خو خپل چې ده ته ده په دې سیرت کې څوک هم نشي رسېدلی. دا دلیل دی بده چې رب العالمین چې چاله هدایت ورکوي ورکوي، چاله نه ورکوي څوک ورنه نشي ورکول. الله سبحانه وتعالی دې موږ له هدایت راکړي. ابوذر غفاري رضی الله عنه پنځم انسان دی چې اسلام یې قبول کړی. دا نه مخکې څلورو کسانو اسلام قبول کړی، او په یو سیرت کې درځي چې دې څلورم انسان دی چې اسلام قبول کړ. دا نه مخکې درې کسانو اسلام قبول کړ، او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل قوم ته واپس کړ. هغه واقعیت زه بیانوم چې د څنګه اسلام قبول کړ، او هلته بیا په خپل قوم کال ته خپل علاقه کې اوسېدو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په امر باندې بیا چې کله رسول الله هجرت وکړو مدینې ته نه، دی بس مدینې ته لاړ، او بیا د رسول الله سره د مرګ پورې وو، او د هغه سره جهادونه کول، او د ابوبکر او د عمر او عثمان رضی الله عنهم اجمعین د هغوی په دور خلافت کې به فتوی ورکول، په وخت کې مفتي وو. ابو ذر غفاري رضی الله عنه د جسم صفات دي چې دنګ سره وو، او رنگي چیرې دغه نمرنګ وو، نه ډېر سپینو نه ډېر تورو، او جسم نه چیرې غټ نه وو، یعنی باډي دي سوا چې نه وو ته ډېر نړۍ سړی ویلی شو، نه ته سړی شو ویلی چې پیړو یا موټاو جسم غټ نه، نو جسم نه ښه برابر او ښکلی انسان. او احنف ابن قيس التميمي وي ما ابو ذر غفاري ظن لدلو نو رجلا طويلا يدنك سلو او رنگي چي دغه غنم رنگيو او د ګيري ويخته او د سر ويخته به سپينو دي له بیرنګ نه ورکو. ابو ذر غفاري رضي الله عنه ډير شجاع سلو، بلکې په ځيني سيرتونو کې ډير دي سي راځي وې دي سي و لګه ازمره، زګه چې کله ازمره ښکار کوي ګنت سو درې دا ازمره چې کله ملو کې په یو کنده کروانی د ګډو بیزو یا د غواګانو یا د میخو یا د خرو یا د هر چا چې رواني یو ازمري زیو د ټوز غلې او په دوکې یو رانیسی. دې سو ابو ذر غفاري رضی الله عنه ځکه د موجه د قوم ډېر سخو د خلک به ودرول، نکلا کله به دې شي کېدو چې دی به د شپې تو ګور په ټیم کې د شپې نن سبا د شپې سفر نشي کول، د شپې به تو یوازې او یوازې به پوره قافله ودروله. دا ډېر غټ شجاعت بادری ده چې انسان د اول خو د شپې یوازې سفر کول، په نن سبا وخت کې څوک نشي کول. د په وخت کې اوس موږ چې د خپل کلي کې خپل علاقه کې د شپې نشي وتی وتی شي څوک نشي وتی څوک یری په هغه وخت کې هغه چې هیڅ نه د دنیا اوس څومره ترقي کړې، په هغه وخت کې به هغه یوازې وتو او قافله به یوازې ودرول. قافله کې څومره خلک د هغو سره اصلحې د هغو سره هرڅه دا به یوازې ابو ذر غفاري ده کله کله دا کار یوازې کو. نو ډېر شجاع سره او غالبون به دیسو چې یوازې به ګرځېدو ځان سره به څوک ملګری نه ګرځو. دا سیرت کې راځي چې دغه د شجاعت او د شجاعت په اسلام کې بیا ښه ډېر شی او مزم دي سي کې د دې سړي اسلام مزه کوي. دا چې شجاع سړی کنه د دې دینداری مزه کوي، د یری نه چانه دا چې یرندو کې اونته کې نن سبا ډېر دي اولاد به مونږ کې شجاعت او ایمانی غیرت پیدا کی. دا یرندو کې چې د اسلام خون نه کوي، دینداری دې مزه نه کوي، ځکه چې نیمچه اونته کې دینداری کوي. په کوم ځای کې چې یریږي نو یالته بس لګي دینداری کوي، په کوم ځای کې چې یریږي یالته دینداری نه یو
کله د تر خبره کې کله د ماما کې کله د قبیلې کې کله د قوم کې کله د ملک کې خو چې کم سړی او شجاعت پکې او بدري پکې د د اسلام او دینداری د مزه کې اسلام سین قبول کړی د ډېر عجیبه واقع ده ډېر عجیبه واقع ده بزرګ فرض نه اسلام سین قبول کړی او په اختصار به بیان کو روایت پکې ډېر راغلي خو زه به تا غونډه لنډه قصه ووایم. عبد الله بن الصامت وی چې ابو ذر غفار درنه ماته وی چې خرجنا من قومنا غفار یو پیر موږ د خپل قوم نه اوتو او زموږ د قوم دي چې دوی به د حرام میشتم حلال وري حرام به کوم کې چې الله جنگ حرام کړي په دې کې به دوی جنگونه کول. نو زه او زما رور اونیس او زمونږ مور موږ درې کسان اوتو خپل قوم نه لاړو او په خپل ماما پسې لاړو. نو زمونږ ماما زمونږ ډېر عزت وکړو ډېر اکرام وکړو. نو د دې د لاسه زمونږ د ماما چې کوم قوم و هغوی زمونږ سره حسد پیدا شو. نو هغوی زمونږ ماما ته وایي چې کله چې ته بهر ته وځې نو دا اونیس چې کوم دی ضرور یاد کړو دې ښه سړی نه دی په کور کې پرېږدي بهتان یې بوله کو همېشې داسې کېږي چې کله یو انسان په معاشره کې خلکو سره مینه محبت ډېر کوي یا مقام یې اوچتي او پاک سړی نو د انسانانو کې چې کوم شیطانان دي دوی حتی تر اوسه کوشش کوي چې دا سړی بدنام شي او د ده عزت ختم شي. نو هغوی دا خبره وکړي زموږ ماما چې کله کور ته واپس راغې نو هغه موږ ته دا خبره وکړي تاسو ګوره دي چې بس زموږ په منځ او دا په منځ کې خبرې تر راغلې وي ما ورته وایي چې څه دې کړي وو هغه دې هم خراب کړي څه ښه چې تا موږ سره کړي وو هغه دې هم پسې میله وکړو او موږ ځو او موږ راووتو اوږده قصه ده او اختصار یې دا چې موږ دا ځینې راووتو او زموږ چې کوم ځای کې وخان ولاړو یا سورلی ولاړو هغه ځای ته راغلو زمونږ ماما چېرې موږ پسې جړل او موږ چې روان شو او بیا ورته په دې منځ کې وایي چې د عبدالله بن صامت ته وایي چې ورواره ابو ذر غفاري ورته وایي چې ما د رسول صلی الله علیه وسلم نه د هغه سره میلاوېدو نه درې کاله مخکې یعنی درې کاله ما مونځ کړی دی د اسلام قبلولو نه مخکې ما درې کاله مونځ کړی وایي د چا دپاره دي کوم وایي د الله دپاره. نو مخ به دې کوم ځای ته اړو لکه قبله دې کوم وایي چې کوم ځای ته به الله زما مخ واړو کوم ځای چې به الله زما مخ واړو هغه ځای ته به زما مخ کړو او ما به مونځ کوو. الغرض دا چې بیا په آخره کې وایي چې انیس رضی الله عنه انیس چې دی د در ارور چې کوم دی ابو ذر غفاري رضی الله عنه چې ما هغه ته وایي چې ته داسې کار وکړه چې د مکې ته لاړ شه او ما اورېدلي چې په دې مکه کې څوک سړی راوتلی او د مکې والا وایي چې شاعر دی په لیونی دی که څه دی او دوی به مکې ته ډېر نوتلو راتلو ځکه چې یو خو مالدار نه دي مکې ته چې غالباً ځي راځي یا خو مالدار دي تجارت لپاره ځي راځي یا د دغه لپاره راځي د عبادت لپاره حج لپاره وغیره لپاره به هم دوی نتلو نو دې چې خاص تعلق یې نه و دننه به دېسې ډېر نتلو. نو د خپل ورور یې ولېږو نه چې ته داسې کار وکړه چې لاړ شه او تپوس وکړه د هغه وایي صحیح ده وایي هغه لاړ او ډېر وخت یې تېر کړو چې بیا کله راغې نه وی مو ته چې څنګه خبر دی راوړو وی دې سړی لکه په دې دین دی لکه دی مجد دی لکه خبرې چې ته کې د قشان خبرې کې وی چې د هر خیر کار خلکو ته خیر د شر د کار نه خلک منې کې وی نور سی وی بس ته وی نه سو سره خبرې وسره ونه کړې دې نه خبرونو وی زړه دې زما مطمئن نکو په کار دا چې ته مال خاصې تفصیل لوړ وی خلک دغه مبارک سی وی خلک چې دغه وی چې د شاعر دی او اونیس په خپل شاعرو هغه ته تاسو وی موږ خو د شاعرانو خبرې اورېدلې د کاهنانو کوډګرو د منتری منتری موږ ډېر اورېدلې اتر سړي د خبرې خو د شاعرانو نه هیڅ ما دا خبره په خپل ووري او شاعران زب خپل شاعر مخ حدیث شنو خو په لامل قسمی چې سړي رښتینه د دوی رته درو جن ښکاری وی ابو ذر غفاری ما ته چې بس سیده تلل ته پاتې شه او د دې اوخانو یا د دې اسونو د دې خیر ساته او زه زم خپل ګورم چې دا خبره څه ده یا غوږی سیده فاتیت مکه وزم کی درالم دی چې کله دې دغه تر اور رسیدم دې حرم خوات نه ما باغو کې کمزورې کس کتو ځکه چې دې رور وته وي تلو په وخت کې وته خو زه رور ته خبره چې ما د رور یو بادر او شجاعت ولا انسان دې دې چې نه چلته بل سم سره جوړ نه کی ناغو دې کې زه خو ګرل ته خپل کار په پټو کې دې چې ښکار کارو کې زور دغه ډېر دې وی صحیح ده چې کله ته ورسې دوی ما به کې کمزورې کسو کتو په دغه ټیم کې چې کم دی کابي سره خو شو کې باو کې کمزور وته کې انسان وی ما دا غنه ته بوسو کې چې من هذا الذي تدعونه الصابئ
دا صحابی چی تو تاسو وای صحابی باغه هغه چاته وی چی اسلام به قبول کوی دې صحابی دې دین پرې خو دې ویماغ کمزوری شړی ته ځکه چې مې کمزوره دې کدی مله جواب دغه مرا کین زو سره خپل دغه کولای شي وی موته چې صحابی تاسو پیښ هغه چی کړی چی شروع کړو جا دې صحابی مبارک ته پوښتنه او تو خره کی خبر کو تو خره کرالو بما بس او د وادی یعنی د دې وادی د دې مکی چې څومره خلکو هغه ټول روته بما بس او زه واهله او دوم روولم چې حتا خررت مغشيا علی نو یز بهوش شم ولید چې کله بهوش شم به پوښې نه په ځمړ چې بهوش نه بعد را پاسه بهوش کرنم تو ټول نه تلو نو یما ځان تو کې تو نه زب وینو کې تک شروع لکه سړی چاله سور رنگور کې ویدی سو نو زمزم وبول را لمه ولته خپل ځان وینځو وینې خپل ټوله پاکه کړي او دغه غوبه مو وسک او بیا د چاته جره بزرګ فرض قصه کوي عبد الله بن سامی ته وخت د وی بری منس کې ویرواره ډیر شورزي شپې ورځې شپې ما په دغه ځی کې تیرې کړي ډیر شورزي شپې او ما سره خوراک نو صرف په مده زمزم وبس کړي نو دومره غټ شی و ما دومره غټ شوی چې د خېټې مې سمره پړسېد لري زمزم دري وبو دراسه خدای چې لوګ راته نه راتل نو بچو موس کې زه مور شو ویزه اوس په مکه کې دغه شنه سم او یو شپه دي چلو شو چې دوه خزیرالي توافیکو نو په دې تواف کې دوی ایصاف او نایلې ته چیغې والی ایصاف او نایلې د دوه بوتانو او په صفه مروه کې پراتو او دی قریش په داوی چې دی دالک یو الکته او ایصاف الکته او نایله جنیده او دوی یو بل سره زینا کړو دوی یو قصه جوړه کړې و او دغه بوتان به دوی یادول را یادول نو دوی په طواف کې چې دی ایصاف او نایله ته چیغه وایي وی زه دغه شنه چې دوی ته مکتون کړی چې دوی دا چکر په ما باندې راغی نه زه خلته ناس او دی غریب ولته پروت دی او خلک وځي نو سره راغلي د صاحب مبارک ته پوښتنه کوي سره به څوک خو راتلونه وکړي چې ما باندې سره تیر شنو او ګور په دې ورځو کې ګورې رسول صلی الله علیه وسلم ته نه نه نو بوت ملو چې دا سلورم سره دی پنځم سره دی اسلام به قبلې نو څوک دا ته پوښ نه شي کولای چې ولي رسول صلی الله علیه وسلم کمزې کې ولي مسلمانان کمزې کې او زور کمزې کې او هیڅ زور نه په دغه ټیم کې دا سلورم سره دی پنځم چې اسلام به قبلې د دې مخ کې درې کسان دي یا سلور دي چې د رسول صلی الله علیه وسلم سره دي نو کله چې ما باندې را تیر شنو ما ته چې بل کار ولي نه کوي تاسو وی چې سه امام ته چې د دې صف لري نه ایلی سره وادول نه کوي وادې وسره کې دا د هغه ته دغه کوجه تاسو بوتارو بورې خته وی صف ته نه ایله دا څه شي نه نو دې چې کارو کې چې د دې صف واده رچا سره وکي د دې نه ایلی سره وکي وی چې کله ما دا خبره هغه ته وکړنه هغه چې شروع کړي او دومره چې شروع کړی چې داخله کې خبرول خپلته څوک نو په خوا کې نو یارمان یو کوي یارمان چې زمونږ په دې سړو کې څوک ونه ته به چل خو ولو چې څنګه دې صاف د نایلی سره واده کی وی دا خبره دی وکړه ورمان یو کو نو بده کې دوه کسان را روان تو سړی بده غټیم کې راو وی را دې نه راو رسیدو وی اخذ ته یو چې تاسو لسی چل وی هغه ته چې دغه صابیره ای کابی سره چې خوا کې ناست او د دې خبره وکړه وی سي ومنګې نه شوې ده ځکه چې دا خبره او ته خبره ښکاری ده ایصاف د نایلی و دوک نو به وی څه خبره وکړه وی بس مونږ ته نه شي کوره خبره ویرالو په ما پسې وی چې کړه په ما پسې رالو نو او زما درته نو مخکې لرو اجر اسود خپل کو او به توافق او به منځو وی ما ته پوښوک چې تاسو څوک نه غيو رسول صلی الله علیه وسلم او قبل ابو بکر صدیق رضی الله عنه او غزنانو د دې صاحب شکایت هغه ته وکړو چې دا سړی راغله والله چې له هدایت ورکی بس یو طریقه جوړه کی وی رسول صلی الله علیه وسلم چې ما بس راغو ایزا ولا نه سړیم چې ما غته سلام ویلې وی ما ته چې السلام علیکم وی هغه ما ته چې وعلیکم السلام ورحمت الله ناغه بگی رحمت الله زیاد کو او بزینو درویتونه کی دیسی رایدی چی لکه اغم ما اغا تا اغا تحییوی کم چی دا عام جهلیت بوخ که بخلق یو بلتوی هر کلی بیوی وی ما او اغم ما توی چی سلام وای
ويما بي سلام واجه ويما تويجي تدا كم زيني ويما جزيد غفار قبيلينه فأهوى بيده ووضع أصابعه على جبهته إلى أخبر الله سنة قلت رسول الله صلى الله عليه وسلم بدي تندي مبارك بني كيف غفار قبيلين مسكيش يقول لك غفار قبيله مشهورة بديك يجي خلق بني أمليكي وخلق ودي تدعون سنجر أغلي دا خبري تكي وما تبطه أولا جدا جدا رسول الله صلى الله عليه وسلم دقى سوج سنجر دا غفار قبيلين مودل تراغل هذا بوشن برسول الله صلى الله عليه وسلم وما دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا خبرك وچې څنګه ما د لاس نیونو مال ابو بکر صدیق دومره تیز باندې دکره کړې چې گزار کړم او ما ته یې سیده ودرې ابو بکر صدیق رضی الله عنه د رسول صلی الله علیه وسلم خاص مرګره او په هغه باندې خپل مال بچی هر څه قربان کړی ناغه د سوچ چې کیسه د سره په رسول صلی الله علیه وسلم باندې عمل کړي وي ما د رسول صلی الله علیه وسلم لاس نیو لاس مې شنو مال دکره کړې چې گزار کړل ته ودرې غلې ودرې کړې دې رسول صلی الله علیه وسلم ابو بکر صدیق ته یې پرې بس دې ځکه چې سره ډېر وګړي خبرې کولې شي زه به صرف دوه وایم چې دې ته مینه در رسول صلی الله علیه وسلم سره هيو مینه منګه کو صرف لا اله الا الله محمد رسول الله اشهد ان لا اله الا الله شنو محمد رسول الله بس دا منګه مینه که څوک بر رسول پورې خاندي او که څوک مزاق کوي منګه غیرت نه راوچتي دا لا بریدا په خپل ګرځو او کوشش کو چې دغه پیغمبر دا خبره ناقصه ثابت کو نو تاسو چې دا پلانټ کې وای ولیدا د رسول په حدیثونو کې شته څه زمونږ امام صاحب بیان کړي دا موږ د رسول سره مینه کوشش کو چې دا خپل امام او دا خپل مولا په پیغمبر باندې ولا پاسې کو دا زمونږ مینه دا زمونږ مینه دا غسر چې نه یې چپ ته جوړ شونو نه یې ته وای د پنځیر له والا دا لس خو چې دا دغه د طریقه ګوره خصه هیڅ د مدري مخنه لري کا رسول الله صلی الله علیه و آله طریقې کوم دا او دغه سنت چې کوم دی دا ګیره نو دا ګوره خ بالکل صفاک او کو الټه پلیټ په والو شنو الټه پیوا خو چې لدی شلی دا طریقه په ما کې رانی شي موږ باغ باندې دغه مینو چې زموږ لباس ته ګوره د کافرانو د لباس سره زموږ لباس چې کله دم سي چلو کې زموږ لکانو دغه چل کېنن سبا د لکانو وختي مې کسوري ما جګر جامع چولې نو په دې غاړه کې په دې سر ډیزاینونه غونته کې کړي او بیا یې په هغې کې دن یو مپلر غونته کې یخو دی او د هغې نه بیا څه شی جوړ کړ هغې بدې غاړه دي سره اچولې او تنګې او لنډې جامې او د لاسې دسې کوږ وږ نیولو په داسې کې ولاړو موبایل باندې خبرې کور نو ما دوست چې د څوک ډم لیدلی په دې جامو کې ځکې دا اچولې خو که دې ته وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې شي لباس و دې شکل به یې عمل نه کوي ابوبکر صدیق رضی الله عنه ابوذر غفاري ما له سمه دې کرا کړه وی زوري د موي رسول الله تيجي بس پري وي ما و ته ويجي وي ما ته ويجي تر سور زونه دلته رسول سم رسول سم راته وي ما چې دې شورې ز شپې مو شوي وي چې در خوراک نه در کړي خوراک چې در کو چې سم مل مې وي ما چې خوراک مرک چا نه را کړي خو زمزم د بو مې سکل ته پروت نو غټ شې ما وي ما رسول سم تيجي ز غټ شې ما او درې چې و ګیم نه ایم ګره وی رسول سم ماته دا سید انها مبارکه ده برکت ولا بودی ته چې سوق په دیره پر اوس کی چې دغه لوګي په ختمه شي لوګي په ختمي وی بیا ابو بکر صدیق رسول سم ته یا رسول الله ته کی اجازه تر کې مال نن بده زما مل مشي د شپې وی رسول سم وی سید وی زه د ابو بکر صدیق سره لاله مدا کور کې ناسم نو مال د طائف نه زبیب راوړ اوس کی د تایف چې کوم اوس کې دا وسر کور کې پروتین غیر واغست ملو د اولنې خوراک چې ما په مکه کې خوړلې ابو ذر کې فرض چې دا اولنې خوراک چې ما په مکه کې وخوړ وی به پر سوسم په سره شم او رارم او در سوسم سره د خبرې مې شوې زګور د واقعي اختصار تاسو ته ذکر کوم د ګور رسول سم ته پوښوم کړي رسول ته ست طرف ته دعوت ورکي وی زر الله طرف ته دعوت ورکو او د بوتانو نو د شرک نه خلق منا کو هغه وکړه د اسلام قبول کو نو رسول صلی الله علیه وسلم ته دا وی چې زه خو به د دې شي زمکه ته زم چلته ونی ډیری دي د کجورې ونی چې دا ډیری اشاره کوي زمکه ته دا مدینه ته او ته دې څه کار وکا چې ته لاړ شه او خپل قوم ته زما د طرف نه دعوت ورسوه بل ته موږ سره مکه نه زما د طرف نه دعوت ورسوه کې دي چې الله استاد الله استا قوم ته فائدہ ورسې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ماته دا او دې خبره ته وکړي چې لار شیخ خپل قوم ته اوکتم هاذا الامر اسلام پټ ساته ګوره دا قریش والا کې ولې دي نو بیا به نقصان در ورسي
نو ته چاته رزق کار کوم چې ما اسلام قبول کړی زه خپل قوم له اولته دعوت ورکوه نه کله چې تاته پته ولګېد چې مسلمانان طاقتور شوي دي او ښکار شوي دي به موږ بس راځه اوس دې وخت کې موږ سره مرازه موږ ځان له کمزوري یو وي ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې والذي بعثك بالحق هغه رب مې د قسمې چې تېره لېږلی د دې قریش په منځ کې به زه چغه ووایم چې ما اسلام قبول کړی چې یېرېږم خو نه دوی نه وي رسول الله صلی الله علیه وسلم ماته وایي ما رسول الله ما قسم خوړلی جمعت ته زه راغلم کعبې خوا ته قریش ټول ناس وو او په هغه ټیم کې راغلم چې کله به د قریش د مشران ټول جمع کېدو وي ما ورته وایي چې یا معشر قریش د قریش کسانو زما خبره واوري و ټوله جمع شو سجلې سويت بموتي اني اشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله تقول ده قوي وركم شيء عباد حق در صرف الله دي او ده سړي چې ده محمد ده الله سبحانه وتعالى بنده دي او رسول دي وي ما تي ويجي تسوي اتس خبري کې وي ما تي چې تاسو پیژنه ما تاسو ما پیژني او زه تاسو قبيله پیژنه تاسو ما قبيله پیژني ده خبر زکوم ده کوم چې موکو ويجي قوموا الى هذا الصابي پی صاحبی بچی پاسی ادیس گڑی وڑی ہوئی وی فدوریب تو لی اموت نو دوم رو علم زی مرکولم خو مل نشو نا عباس رضی اللہ عنہ رسول اسم ترچی و باتیم کنا سو خوا آب قریش کی وقت مقام و ضرور سڑو وی اگر آگر زی ونی ومد اگر بات کنی تاسو سکوی دلکت سو آئی تاسو اگر دایت ساتی گر تاسو دیسی سڑے وحی چستاسو لار گر دی تجارت دی دی قبیلی پا لار دا پا دی قبیلی پا تیری گی او د لارې ماري ورسره به مندي کې ګوره بیا به ایست تجارت سره شونه کی اسړې پرې ویجه پرې خو ویجه سن پرې خو بیا زه دنګ زی دوه ته مې زما خبر اوري وی شي چل وی مې چې زګ وای ور کوم چې الله یو دی او دا محمد الله رسول او بنده دی وی مې ته چې نقل لري وی مې زما دغه خبره اعلان ته کوم چې نه یری ګم نه دغه شجاعت ولک ما رښت مخ کې مو چې د جاهلیت کې بده کې شجاعت او هغه شجاعت بیا او بدری په اسلام کې خډیر وي زه بدوین پیروانم بیا د غراغه عباس رضی الله عنه او زید غوینه بچ کړ یو ډیر سخی زخمی کړ په دې وته کې وي زه پر رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا په خیری ټم چې وته من بیا تر رسول الله رایت شو بیا په سلام وي مو ته یا رسول الله انی منصرف الى اهلی سفروان خپل کور ته خپل علاقې ته خو زه ګوره په دې انتظار کیم چې کله به ته د جنگ اجازه ملایوي او چې څنګه ته د جنگ اجازه ملاو شو نو ما ته به وې ځکه چې ما ته ما ولیدو چې ستاره قوم ګوره ټول ته یو شی او ما ته لازم وې او چې زما او زما په بدن کې سا کته بر زی نو ستاره قوم ته هیڅ نشي ویل خو سیب دومره چې ما ته خبر راکړه کی چې د جنگ اجازه ملاو شو چې کړي اجازه ملاو شو به زه پوښه او قریش پوښه چې دوی ته تسوي دا څنګه چې دې لاړ وې فانطلقت وې زه واپس او خپل رور پر خو دی ولته ونس وکم چې چاغه الته او زه بشل تور لمه وي ما ته چې سچل دی وک وي ما چې دغه چل مو کو چې اسلام می قبول کو وي هغه ما ته چې به زه سکوم نو زه به اسلام قبول کم هغه اسلام قبول کو وي به زه مونږه مور چې له بډای مشره خزه هغه چې تاسو سخي سکوي مونږه په وکړه چې دې خبره وي هغه چې تاسو اسلام قبول وي او دغه دین تاسو ته کاری ما هم اسلام قبول کړي الله سبحانه وتعالى چې توفیق ورکړي چاله نو بیا کله خپل قوم ته چې موږ راورسېدو غفار ته نه نیمې قبیلې وایي زما د لاسې اسلام قبول کړی نیمې قبیلې وایي هغه نیمې ما سره لوزو کړو که ستا دا خبره رښتیا چې رسول صلی الله علیه وسلم مدینې ته ځینو چې کله مدینې ته راغی موږ به هلته لاړ شو او موږ به اسلام قبول کړو وایي څنګه چې رسول صلی الله علیه وسلم هجرت وکړو نو زموږ نیمه چې کومه قبیله پاتې شوې هغه به رسول صلی الله علیه وسلم پسې لاړو او هغه سره ملاو شو اسلام یې قبول کړو غفار قبیله ټوله په اسلام کې داخله شو اغه قبیله په اسلام کې داخله شي ځکه مشهور وبدي باندې چې دوی خلک کراټینګ دي خلکو نه مالونه اخلي ظلم زیاتې کوي خدا هدایت ته و دې سي نور او رڼا د انسان زړه ته فریج بس دا جون ټول بدل کی کدی ډیرو ګناګار شړې خو بس هغه جون ټول بدل شي نو غفار قبیلی اسلام قبولولو کې دا الله نه بعد غټ سوچ لري سوک ته اغه ابو ذر غفاری رضی الله عنه او رسول صلی الله علیه وسلم په ټیم کې دا ویلو کله چې د قبیله اسلام قبول کو وی غفار غفر الله لها غفار قبیله چې دا الله دې دغه ګناونه وبخ رسول صلی الله علیه وسلم د قبیله ته دوام کړی چې هغه ټول اسلام قبول کړي دا غینې بعد ځینی روایت به نقل کوم د سیرت وګدی ګډیر چې د سیرت کډیر عجایبات ته مختصر اشاره بوته
رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې وی چې زمانه مخکې چې څومره پیغمبران تیر شوی ده هر یو سره چې الله ولا وکسان ورکړي چې دغه مرګري وزیرانو د حدیث مونږ سره سوسو پیری تیر شوی ده مګر چې ډیر صحابه دي چې راغلي چې مونږ دغه په فضایل کې د حدیث ویل او ایمان الله سوار لسره کړي او باغه سوار لسو کې یو رسول صلی الله علیه وسلم او ابو ذر چې رسول صلی الله علیه وسلم د الله مل خاص مرګري راکړي بلکې رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې وی ابو ذر غفاری او سرناسو وی اللهم اغفر لي ابي ذر وتوب عليه الا ده ابو ذر ګناونه وبخه او ذر توبې قبول وکړه کله چې رسول صلی الله علیه وسلم مدینه ته راځي بس لاړ تل سره ملاو شو یو حدیث دی عجیبه حدیث دی رسول صلی الله علیه وسلم وی وی الله ما تویل دي چې رسولو کسانو سره محبت کوه او الله را تویل دي چې زو سره محبت کوم الله ما تویل چې رسولو کسانو سره محبت کوه او الله را تدام ویل چې زو سره محبت کوم نو باغو کې چې یو چې علی رضی الله عنه او بل چې سلمان الفارسی او دریم المقداد ابن الاسود رضی الله عنه او سلورم ابو ذر غفاری رضی الله عنه الله سبحانه وتعالى رسول صلی الله علیه وسلم تویلی چې ابو ذر سره مینا کو و چې لو چې ابو ذر په الله ډیر سخ مین ډیر سخ دیندار انسان او مخکې ان شاء الله واقع تصور رسول صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې وی تپوس یو کو وی تاسو کې به د قیامت پر ورځ ما سره کم سره په هغه حال ملاویږي په کم حال چې هغه زمانه جدا شوی دی عزت جدا شوی یا دې چې تاسو ته وګو وی تاسو کې چې کسان لاړ شي کورونو ته بیا واپس ما سره بل ورځ ملاویږي نو کم یو سړی ما سره په حال ملاویږي په کم حال چې تلی یعنی دنیا به کې تبدیلی نه راولي نو ابو ذر غفاری وته یا رسول الله انا دې څنګه تاسو رم دې چې بهر به تاسو راقي شانم چې راش نو رسول زمو ته صدق ترشته دی وی بیا مخکې رسول سم سوي دې دغه کړه وی ما اضلت الخضراء ولا اقلت الغبراء على ذي لهجه اصدق من ابي ذر د اسمان نه لاندې او په ځمکه له پاسه د ابوبکر د ابو ذر غفاری نه بشه رښتینی سړی نشته د اسمان نه لاندې او په ځمکه له پاسه او به په حدیث په اخر کې وي من سره وان ينظر الى زهد عيسى بن مريم فلينظر الى ابي ذر که تاسو کې څوک دلی دغه وړي چې عيسى عليه السلام څنګه زاهد انسانو په پیغمبرانو کې هغه پیغمبر چې بابا نه غریبي ډېر او زاهد انسانو نو که څوک د عيسى عليه السلام هغه ژوند ته کته غوړي نه هغه د ابو ذر ته وګوري ابو ذر بالکل دي شي لکه عيسى عليه السلام زاهد انسان په دنیا نه بیرغبت انسان او دا به وی وی پتا شو ټول کې د قیامت پر د رسول سم سره زیات نه جدي زم چای ته بوز کوی ولي وی ما دا غنه ورېدلی چې پتا شو کې به هغه سره ما سره د قیامت پر نه جدي چې کم په حق حال باندې مرشي په کم حال باندې چې دې جدا شوه یعنی ورسته دنیا په هغه کې تبدیلی نه راوستي او دغه وجوه چې د رسول صلی الله علیه وسلم په وخت کې غریب وو نو کجوري به خوري غالبا د په کور کې به خوراک کجوري دا غینه بعد به د ابوبکر رضی الله عنه او د عمر بن خطاب او د عثمان بن عفان د دوی په خلافت کې به جهادونه ډیر شو مالونه ډیر زیات شو خو دې به کې مالدار نه شو ولې به کې مالدار نه شو ځکه چې دې په دې انتظار وي رسول صلی الله علیه وسلم ویلي چې څوک باقا حالي او څوک باقا حال پاتې کېدل غواړي په کوم باندې چې رسول صلی الله علیه وسلم دنیا نه تلې زمانه غوړم چې راغلی سره قامت ورنه اقا کجوري او اقا جون اقا د غریبو یې جون د مرګ پورې تیر کړي سیب دي لپاره چې د رسول صلی الله علیه وسلم سره قیامت پورې نه اچتي پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې سخ مینو او دا غو فتوی دا غو مسلې به خلکو ته بیانولې ځکه د سرازي ابن مرثد اخو پلان روایت کوي چې زی ورځ ابو ذر غفاری دان سره ناسو او غسه مسلی بینول نیو کس په سراغ وتی یو علم ینهک امیر المؤمنین عن الفتیا امیر المؤمنین ته ویل نیجه فتوی بنور کې د زین فتوی بډیر سخت ورکول امه تر روان دي ان شاء الله لکه دا فتوی به دور کوله چې سو کور کې مال کی دي سبات نه دالک د یقین نشتی چې سو خوراک کی او دینه کوم خوراک پاتې شد به لازم یا ګوندی لور کې یا به غریب لور کې به کور کې به نه یګی دا عقیده او دا د منهج او د دم منهج او قیده دا ګوره غلطه نه و خدا هغه سړی کولای شي چې د بشن ایمان پکې کجور دانه به کور کې نه خور چې کله به کجور خور او دانه به پاتې شو خځه ته به دای سکه وې دای کېدم روان یګدی شي شي یګدی په لږ یقین نشتی رب العالمین د نګیر شو کوسلی سبا مقال لای نن چې کوم لدا خوراک را کو سبا قال لای راکړه کجور ابه وړه به غریبانو لور
دي شي ایمانو ده او منگا منگا خون دیر زبردست ایمان دی فاللہ بانم دیر زبردست یقین دی چاہا منگا خوراک راکی دل وگی نیشو مڑکی دی منگا خوب دنیا بس دیسی من دی لکا منگ بلکو رب العالمین یر کرے پتن چا بزرگ فاری نن سباوی چا منگا نبی صفت والا گا اگر پا آغا صحابو بانی دا فتوی لگو لگو رکا آغا نور صحابو بلدہ چی دا آیت با دیر والذین اکنیزون الذهب والفضة او دا آغا انشاءاللہ تفصیل مخی کم دید الاسا عثمان بن عفان دا تدا نسیت کرو چی توب و فتوی کی لگو گزارا کی فتوی با دیر نلگی نا بزرگ فاری و توی وی پا اللہ میلی قسمی دا کم سرچ بولارو وی کچار روڑی یا تور روڑی زمان سر زمان جدا کوئی گنا او دیست الاس دیسی ونو چیز آغا خبر پریدم کم چی ما در رسول سم نوری دلی دا نو چر تیم نیشم پری خواده وزا بتاسو پریدم و زمان سٹ وجوده کی خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبره دا زی نیشم پری خواده زکر بیدا خبر کولا وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی دنیا نا تو نو پا دیسی وقت کی تلی دی یا پا دیسی حال کی تلی دی چی پا اسمان کی کچه تا کوتر الوزی یا مرغا الوزی نا داغی ببارکی منتوی دی چی دا دیسی و دا دیسی مطلب دا چی دین کی یو مسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم نا دا پری خود دے پا دی که رد دے پا مقلدینو بنا چی ہوئی می خدا قرآن و حدیث نصابی تکا و دا جاز پا قرآن و حدیث کشتی ہو کنا و دا ریلگاڑ اشتی ہو کنا اب حضر غفاری ہوئی و یو مسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم نا دا پری خود دے طول دینی منتبین کرے پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سخ مینو او زکا ابو دردار رضان ہوئی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی بکل مجلس کناسو او تا رسول سم بتپوس کو بزر نشتی کارا نشو اگر رسول سم تپتو جرا سڑے پا ما دیر سخ مہین دے پا اللہ مہین یوم حنین حنین کر غزو حنین چو جنگ چو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا قبیلو مشران جوڑ کلو دا غفار قبیلی مشر چلا گا بودرو او دا جہاد جنڈا گا دا سر پلاس کو او دا بیوی دا خبر بے کول غزو تبوک کی غزو تبوک دا سو پی جنی اوری دلم دیگن مسلمانو من جی سخت دیر آو دا بیوی ابطعتو فی غزو تبوک وی پا غزو تبوک کشا تا پاتی شیو دا اخپل اخ دلاسا یا دا اخپل سولی دلاسا واقع واقعی سوا عبداللہ بن مسعود رضان دا واقع بیانی وی کلی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تبوک تروان شو نو دیر کسان زمانگ نا پاتی شو چی پا اگو کی آغا کسانو مو آغا دری چی کم دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پاتی شو او مسلمانانو او منافقان کو غالباً جو پاتی کیلو نا بس پلا رکی با ہر سڑی وی یا رسول اللہ پلانے رانگے پلانے رانگے پلانے رانگے کسان پاتی کی دو ٹول نوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بوچی پریئے دی کہ خیر پکی را بچیو کہ خیر پکی نیجو نبرا ایسی اللہ تی دمک کرے سر تس پا مخلق دقا کھوئی کہ پیو سڑی کی خیری اللہ بیترہ ہو رسے او کہ خیر پکی نیجو اللہ تی دمک کری بلی لخکر کے بطا بلس جا خی جوڑا کی وی تک خبر من کولی رنوان وی سڑی پا کوئی چی یا رسول اللہ تخلف ابو ذر ابو ذرم پاتی شہد رضی اللہ عنہ وابطا به بائیره او دا غیر چی کم اوخ دے یا کم سورلی دے دا غیر دلیسا غریب شاہد پاتی شہد نوی کل چی ابو ذر غفاری پہ الار بائی روانو او دا کسان تیر تیز لڑو مخ کی او دے رو رو روان دے پہلی اوخ بانی یا پہلی خر بانی بلکو رو او ہر ستی خلق تیر طول تیلی دی نوی اسم نخ کاری مخی دے او منگوی چی اگر شجاعت و بادر انسانو دا شپی گرزی دا سپری کول یوازی دا اگر تا ایس خبر نخ کاری او بیچ و سر ایمانو ناگر شجاعت خزیات شو نن سبب پنن سبب حالت که دا غٹ روڈونو توزی کم چی دا غٹ روڈونو دا مکی روڈ شو یا دا مدینی شو یا جدی شو یا بل یا بل پا دی منی سک پیدا نیشت دے وز یری پا دا شڑو کم سوک یوازی ری پا خپل کیلی کی سوک یوازی نیشی گرزی دے شو یری نہ دے روان دے رو رو دا اخ لزور ورکی و آخر لزور ورکی چی زرکو زرکو سڑی دا لڑو او خلق بگوری روانی سک گمانو کی نو چی ونشو نو دا غین را کش و غیود رو او خپل سامانی پشاکو پیاده روانو او دیتا ہوئی دا جہاد سرمینه و دا اسلام سرمینه چی دا طولش پا دا سپری او پا دی تیرو کی او پا دی غرونو کی یواز ایک یواز روان و خپل سامانی پا اوگا کرد روانو او سورلی پر خود دو وی چی عبداللہ بن مسعود در نوی چی و نظر ناظر نوی سڑے منگ در اخکارشو نوی منگ کی او کس ہوئی چی دا گئی سڑے در روان دے چی دا گوڑا سوک تی سامانی پر شاکڑے در رو رو روان دے چی سڑے شید مرسا پر گو کو
وي رسول الله سموجي كن أبا ذر الذي كيجي ده بوزيري. فلما تأمله القوم كلج من دي سبغور سلوكة لا دولة ختم شوا ده من تراور سيدو وهو والله أبو ذر. عبد الله بن مسعود قال لا من قسم يا أبو ذر. ورسول الله صلى الله عليه وسلم رحم الله أبا ذر الذي رحمك بأبو ذر باني يمشي وحده ويموت وحده ويبعث وحده يوازي روان دي يوازي بمركي أو دي قيامة فورز بيوازي رباسي دا طول أمت بيوزي رباسي زمان دا طول أمت ني دا بيوزي رباسي أو بذر غفاري بيوازي يو أمت رباسي أبو زان لي أمتي منك سرباني قره أبو ذر غفاري رضي الله عنه أبو زان لي أمتي أو رباسي ودا قبرنا أو من طول بيوزي رباسي ودا قبر سرابي كده شده شده رسمان نرا كشو فا انسانانو كي بناو زكي دمو اجد ته زمان بشان انسانو زمان بشان خزيو بچيو او زمان بشان ازريو او پا دي جسم كي دق وينة چلي دا او دق جسم بشان انسانو سيب دا چه ايمان و تقوى پا كي واقعي اجد کرا دا دي واقعينا بعد بيادا چلو شو چه احنف ابن قيس وي چه زمان ديني تيو پير عالم نو يو سلی سر ملاو شم چه دا خلقو چه بولي دو خلق بدلار بدلو والا وی ما تپوسو که چه دا سوک دی وی اغور تو چه دا بوزر غفاری رضا هنده وی ما چه دا رسول سم مرگر وی چه وی خلق تو ریزو وی دیر سخت زکر چه دی چاک معمولی دا غوی نی چه دی دنیا تا مایل دی و دا غصر خبر تری نک ابو موسی اشعری رضی اللہ عن سمرو چه تنسان دا غصر یو پیر ملاو شو او اغزان لچه دست سامان مامان او دیسی دا غیزان لغستی و دی خبر شو چه لگا سره دی گیاده و مال مال و سرشتی ناغو سره ملو شو اغو تا مینتون کول تا زمان خپه او تا دیسی و دیسی و دیسی که دا بخل کو دیر اکرام کو دیگه رسول سم بلی سخ مئیم بلده چه رسول سم ویلی چه دی با یوازی او یوازی با مرکی گی نا خل کو بغالبن یوازی کو نو ناغو تا ما سر خبر مکو خبر مکو تا دنیا بدل کرائی او دیسی نیچی ما بدل کی زدان غوانم چیز بدل شمسا کی زم پا دی حل بانی رسول سم سلم ملاوی دو غوانم پا حوز کو سر بانی نبی اوسر ابو حریر ملاو شو ابو حریر دیان و توی سنگ خیر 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 توی تا سر سنگ تپوشی دو کسر سر دی سنگ دی آزان غریب سر دو دو بشن وی تا زمان مرگره پا ایلاس که ایلاس ورکو دوانم اگر زیدو زکی چوی دی مانی شی بدل والی دی بخپل دنیا نده بدل کرد ادی سر سر دی سی دنیا نیشی چی ما بی بدل کی خود آغا سری نو با لری و پاتی که دو چی کم سری سر با دنیا و بلکل با لری او دی خلفاو تا طول تاویلو ابو بکر صدیق عمر بن خطاب عثمان بن عفان مالا با بیسی نرالی گی مالا بس نرالی گی زکی چیزا بیسی چیزا سرالی گی ما بس دا فیتنا ادا ما خراب پای او سختی سختی فتوی بیور کول نبا دی مدینه که دا سر بسوک نباتی کی دو زکی چیزا سر معمولی کی نی او پتو تولو گی دی چی دی سلیل که مثال که کور که دی پیسی جمع که یا دی سار لی خوراک یا خود دی یا دنیا دی پار لی گیا دی بس آخر تا بی سخت فتوه و راولا او دل دخپلی و منحج او دل پا منحج کی کمزورتیا نو خدا و سمنگ دل خبر پا دیگر تخکاری زکی چی دل زمنگ ایمانو نه کمزوری چلا دی سنگیو سڑاو ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ دقشانو ذکر عزی پا یو روایت کی دیسی رعزی چی ابو مروان دخل پلارن دا روایت کی چی ابو ذر غفاری او رز روو تا شڑی پیو زڑگون تا کی شڑی اچوولیو او منزی تا ورمخ کشو منزی کو وی ماو تی چی یا ابا ذر امالک ثوب تنس ربل کپڑی نیشی تو نیشی غیر هادی دا کم کپڑی دا شڑی دا چوولی دا زڑگون تا کی دا زی پا زی خراب شید وی ما تاوی چی کوئی تا بلی دلی وینا خرد زمان پتا جیسا باغ سڑو کی خونیم چی جمع کوم ہے چوئے لیدلے با دیوئے نوی ماو توی چی دو رزی مخ کی تاثر خکولی ہونتے کپلی دے چوئے ما باغی کی لیدلے ولی آگی چی وی ما توی چی کسر آگل و غریب ہونتے کیو آگل مور کلی وی ماو توی چی پا اللہ میز قسمی تاقی تا دیر محتاج جیسا کی جدا شڑی با بد حل وی ما توی چی اللہ لی تاو بخی وما دی اللہ بخی دا دنیا دیر غر تعظیم کہتا ہے پا دی شڑی کی وقت نہیں تیری جتا اس ماتا ہے جب بلا کپڑا پا دی کی وقت روان دا بیا غیت دا ہوئی ویو گورا دی کپڑی دا ما چاہ چھوڑی دا او بلا مشتی ہوا چی آغاز دا جمعات تا پارا چی روزما یا دا خاص سا سر ملاوی گما کسانو سر ناغاز آچو بلا مشتی او پا کور کمی بیزشتی چی دا غین پیس کو
او یو غلام را سرشتي خزمي ده نو د دین غټ نعمتونه چا سرشتي ده کم چې ما سره دي هغه وی زه غره کوم ما ته څه جواب ورکې وی دا کم نعمتونه چې ما سره دي د دین غټ نعمتونه چا سرشتي او مونږه زموږ سره چې ته پوښتنه کوي څنګه ژوند دی یاره غوټه غوټه ژوند دی بس غوټه غوټه او څنګه تنخواه دې څه گزاره کوي بس گزاره ده روانه ده څلور زره پنځه زره جوړي او خلک د لوږې نه مړه شي خلکو غریبانو باندې سخت دي مونږ خوله دا نه وځي چې مونږ سره د الله څومره غټ نعمتونه شکر وباسي الله به د باندې همېشه خپل نعمتونه ساتي او چې کله شکر نه وي دا شته نعمتونه به د نه موالي ښه یو ورځ پسې یو کس راغلی او دا هم د دا عجیبه واقع ده یو کس پسې راغلی ورته وایي چې کور کې ورسره دننه کېناستو وي کله چې ما د هغه په کور کې وکتو یو څو سامانونه پراته وو وي زه غلی وم او وېرېدم چې دننه څنګه تپوس دننه یې تپوس کې نه په دې مسله کې خو دې پوره خلکو کې مسلمانانو کې مشهور چې ابو ذر غفاري رضی الله عنه د دنیا په باره کې دا سره خبرې نه کوي دومره سخته فتوا به باندې ولګي چې بیا به خپله خبره باندې ستومانه چې ما ولي کړې نو ما وته چې تاسو د خپل کور له څخه د سامان ولې نه لیوم زړه مې وکوم مې وته وي ما ته وي چې موږ ډېر ښه سامانونه اخیستي ته نه خبر شه موږ سامانونه اخلو روزانه موږ سامانونه اخلو وی ما او ته چې دلته خو ما ونه لیدو کې وی زمونږ بل کور دلته لیږو وی ما چې خا ابو زر وستا بل کور وشي کوم ځای کې وی دې مقبرې ته لاس ونیو چې روزانه موږ سامانونه اخلو اعمال کوو دغه ته لیږو هغه کور په سوچ کې دا کور نه يرشه وی ما ته وی چې دلته ته اوسېږي نو دیم سوچ په کار دی وی دلته زه څنګه سوچ وکم د دې کور د هغه مالک مې بده کې نه پرې دغه ته بدینه لازم زی اگر مالک مال په خلی کل نه راکې چې توبه کې همیشه اگر ته خصه پاوې وي تبه تزي نه ما ته ویلې چې تبه دې کور نه زی ځینې کسان سوي لکه دلته په دیره کې به ناشي او کدا خبر لکه سختي خبکیږي بنو ان شاء الله ټول دې شنه زی باز دي شي او دې کمرې به بد هلی او دې کټ نه به ښه بین زی او بد هل کمرې د سره ورننه به د پوزه بینې وري سای بندي الهګه لګیدا کمره برابر کا د خپل کټ برابر کا خپل سامان به پر دې کور نه سری پر دې کور نه او پکې کې چې ستا کور استا پکې کې چې کوم ستا کور دغه ستا دی هغه نه بمځي څنګه چې ستا په دې کور باندې د یقین نشي وي پته نه لګي دلته خلک دي سي وي وي پته نه لګي چې کله به وي چې ځه دي سي وي کنه وي او ستا کور پته لګي هي خو پته نه لګي کله به ته وي ځه ابو ذر غفاری دومره جوهر خبر وکړه وې زه دې کور سوچ څنګه وکم او هغه مالک راته وي مالک نه مرا سوکو الله سبحانه وتعالی هغه راته ویلي چې ته به ځې پاتې کېدو ولا نه ته دلته نو موږ ټول ته ګورې دا ویلې شي وي که موږ په سعودي کې په کور کې اوسېږي ګورې د دین پته نه لګي چې کله به تیزو او که په پاکستان کې په کور کې اوسېږي د هغې نه پته نه لګي چې کله به تیزو نه هلته چې خرچه کوي دلته ولې نه کوي په کور باندې یو شی دی ګورې دواړه بالکل یو شی دی هېڅ فرق پکې نشتی د یو هم پته نه لګي چې کمې ونه به ځي او څه ټیم به تیزي الله دې زموږ د آخرت ته کورونه چې دا خسته کی خدا آیت به وي والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم الله وي کوم خلق چې سره وسپینزر جمع کوي او خزانې ته جوړي دوله د سخت عذاب زیره ورکه دغه آیت به په جواب باندې وو چې چا معمولی مال جمع کوي دا آیت به وته وي سختې فتوی به ورکوي ځکه د دې او د دې فتوی د لاسه د د او د عثمان بن عفان په منځ کې ډېر خبرې راغلي چې هغه ان شاء الله مختصر ذکر کوم خو لاغینه مخکې دا ګوره دا ووري ابو ذر غفاري رضی الله عنه به د رسول سم خدمت کو سیرت کې راځي نو کله چې به د رسول سم خدمت وکړو بیا به د جمعه کې پروت وو په اول اول کې د په مدینه کې کور نو جمعه کې به اوسېدو قریبو نو رسول صلی الله علیه وسلم په ورځ راغی نو دې په جمعه کې پروت دی رسول زم په دې خپل باندې شو او دې ډایري کړه پاسې کېنه سو یا رسول الله تاسو سره خدمت وي دې ګویا وي کور ته نه یا رسول الله فاین انا وهل لي من بيت او زما وري بل کور شته دا کور د فروتم وي ما سره کېنه سو وي ما ته وي چې کړه ته خلق د دې مدینې نو بس نه بیا بس کې وي ما ته چې شام ته ولاړ شم کړه شام د هجرت مکه ده د محشر مکه ده پیغمبران پیراګری وی ما ته وی چې کله شام نه دی وباسي نه بیا بس کې وی ما ته چې مدینه ته راشم واپس کړه د زمون کور
وی د دینه به دوین پرو باسی ګره بیا بسکی وی رسول الله بیا به توري واغو به رسول سنت نه زره ته بلخه خبره دینونه خمو یسه وی ما ته چې زما مور پر دې پته قربان سه خبره وی ما ته وی چې خبره اوره دیس ګوس رسول سم ګره ده مستقبل خبر در ورکی چې الله پیغمبر لور کړي او دغه واقع به دسر کی خبر ولا اوره حتى تلقاني ترديجي تماسر ملوشي كره ماسر ملوشي مسلي بتولي هلش ودغي بوري صبر وكجي تماسر بحوزي كوسر ملوشي نسك هو ما كچاره تسوي ومشرانو كي خبر ولا منع او دغي كي بستاد بارا خير ابو ذر غفاري بدن كي او شجاعت كي سوم زور ور رسول الله صلى الله عليه وسلم بدوم يا ابا ذر ابو ذر اني اراك ضعيف ما تتلي لك مزور يا اخي وإني أحب لك ما أحب لنفسي أو زي استاد بار أغا سخو خونكم جي لخبز زاند بار خونكم رسول سنبي دوم رمين نو يا رسول الله السما سالة داوي ما سالة داري چي با دو سلو چه تما شرکي گا ما دير خلا پريد با دوم ما شرکي گا أو يو دي يتيم مال زان سر مايك دا دي يتيم مال زان سر مايك دا داقي وجه داوي چي رسول جاسم دا پتو جي دا سره پدې مسئله کې سخت دنیا کو یتیم مال دوسر کې خو غټول لګید الله بلار کې دګی چې یتیم مال ته څنګه یګی ادا به سبا ته پروتي یتیم له الله نور ورکی ادا به ولګي یا کده به چا باندې مشر شي نه دی به خپل سخت فتوی او هغه تغبه کین کې دی چې خرج دنه تنګ شي نه ابو ذر غفاری دته وي ګور سمر رسول الله ابو ذر غفاری ته د سمر وچت انسان دی وي د مشرتیا نه ځان لري ساته او په یوزي کو د رسول الله فإنا خزي وندامه دې مشرتیا دراسې وی سره ذلیل کی دغه مزه نه یجدي نه د زمونږ ټول مسلمانانو ته نصیحت چې ځان د مشرتیا نه همیشه لري ساته خبه ده او د عثمان بن عفان په منځ کې څه شی هغه په اختصار سره ذکر کو چې زموږ درس نن یو بلسمنت وګت شي د خپل دغه نه معذرت پدې کوځي چې سیرت ختمول غواړي ابو ذر غفاری رضی الله عنه او پیر عثمان بن عفان په سیورغه وری په سیوټه کو هغه له اجازه تورنه کوجی دند راشي ابو بکر صدیق رضی الله عنه ابو بکر صدیق د ډیر خیال ساتو یی د پتو چې رسول سمول چې دی به وازی مړکی او د دې سړی دی د رد خپل عقیده او منهج دی ناغه به د ځان سره نږدې سو عمر بن خطاب د عثمان بن عفان هم سو وخت پورې نبی عثمان بن عفان د اجازه ته ورکو نو د قریش د قبیله یو کس تیر شو ابو ذر غفاری په لار کې ولاړ وی څه کې دلته ده نو یتی چې د دن چې کوم نشته موږ اجازه نه راکې دن راشي نو دا کس لا عثمان بن عفان په وخت یې امیر المؤمنین ما بال و ابي ذر على الباب ابو ذر غفاری غریب په دروازه کې ولر له اجازه تور ورک یا هغه مال اجازه تر کو چې کلی اجازه ورکو فجاء حتى جلس ناحيه نو دی راغه او داغه په دې کمره کې په مجلس کې په ګوټ باندې کېناست او د عبدالرحمن میراث یې دغه تقسیمې دو او وفات شو نو عثمان رضی الله عنه کعب ته وی وکعبه چې کله یو سړی د خپل مال زکات ورکی زکات ورکی چې کوم شری حق دا غینه بعد ور د سړی به هم ګناګار دي دا خبره چا ته وري د بزرګ غفاری ته وري ځکه چې هغه وایي چې ک زکات ورکی او کنه ورکی خو مال به کور کې نه یګدي چې کله دا خبره وکړ نو کعب وته وی چې نه په دې باندې هیڅ ګناه نه ځکه چې کوم حق چې لازم دا غیر ورکو او کوم چې باقی ده هغه اوس د خپل دینداری ده کله الله بلار کې لګی نه لګی لا بوذر ده پاسې نو دغه سره به امیشه به سره وړغون ته کې امساوا یا چکو ده به سره ګرځول نو پاغي باندې د کعب د غوګ دی شو او هغه ته دا وی وی تسوی چې لګیدې په دې مال کې نور حق نشتی یغه وی چې نه چې زکات ورکې نه به بګی سي وی الله خو چې وی یؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه چې دوی په خپل ځان باندې نور خلق لا ترجیح ورکه اگر کبه دوی باندې لوګي اگر کبه دوی باندې سي لوګي نه دی بولی ترجیح نور کوي بل په دې کې د غریبانو حق شتي به او توي او يطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا الله وجه مؤمنان مسكينان ويتيمان او د دوی د دوی له خوراکونو ورکی د الله د پر ولې دې بده غونه ورکی او خبره تیزه شو عثمان بن عفان د توي ګوره د کما چې ته ولذین يكنزون الذهب والفضه د دا په بدی څخه خلکو باندې لګو کیږي دوی نه دلګو کی او بدی کی دوی وران شو نو ته ته دې کار وکا ګور دې دا مدي خبره لازم چې شیګانو د دینه قبل دغه غسته دي
چې عثمان بن عفان دا ابو ذر سره ظلم کړ او دا غسر نه لګیدل دا خبره نه و. هغه مصلحت پدې کې وری چې لګیدې سختی ډیره کوي نو ته دې څه کارو کې شام ته لاړ شه. هغه مشکې شوې ماته زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلو هغه پدې خبره مې خپه کیږم لاړ شام ته وې تر معاویه سره وسې هغه وسې معاویه په سلته لاړ په اول ورځو کې خو بس د خپل فتوی هغه شروع کړې او د خلکو د زړونه ګټل بس ماوی رضا الله سره ورځ کې نه سوې تر خلکو ته څه خبرې کې هغه ته زه د خبره کوم دا کوم چې ده نغو سره په دې کې باس کو چې دا ولذین کې نزون ذهب او الفضه دا آیت دې يهود مبارک نه شي نه سارو بک زمو مبارک نه ويمو ته زمو مبارک نه شي يهود نه سارو قصه الله مونږ ته دې لپاره کې چې تاسو څه لې عبرت واخلي نو دا آیت صرف هغه پورې خاص نه او دې وبل سره لګیو چې کله دغه ته پته ولګي دا معاویه رضی الله عنه چې دا سره دې خپل خبرې نه واپس کی او دې خپل خبرې کې رښتینی دی او دغه دې طریقه ده نو عثمان بن عفان ته ویل کل نه ویل کل او ته اما بعد سلام وکړه اما بعد بیا او ته امیر المؤمنین کده شام خلک روغ غواړي او شام روغ غواړي دا بزرګ فرید دې نه بوزه فانه قد وغل صدور الناس کې خلکو شنو کې جنې نو خبرې ورچی او دغه فتوی ورکه عثمان بن عفان هغه ته ویل کل وزه ترازه دی خو بیا به زیخت ولګ دی بیا را عثمان بن عفان سره کینه شنو عثمان بن عفان بیا پوک ویل ته چې کوم خبرې غوې ده خو زکو ته زما خبرې ده زما منهج ده زما عقیده ده څنګه یو سړی وایي چې سبا لزه شي دمه او دوی زما په الله باندې ایمان دي ته څنګه ایمان دي چې سبا لزه شي دي ناغو ته بیا دا وی چې کته د مدینې نه یو بل علاقه ته وزي لکه بحري علاقه ته وزي د دې نه ته پوسو لکه په خپل مرزي باندې غوته ناغو ته چې وزو زما او رب ذا یا رب ذا ولا قوا چې د مدینې نه تقریبا 200 کیلومتر لري دی کیلو وړ کوم دی کیلو وزي زبال تلار شو یا غو ته چې سید تلار شالته او مونږ بدل معلوم درولي او مال بدل درکو ولته خپل خرچه کې نو بس چې څنګه ته دا خبرو کړل شي وته ونی وي دونكم معاشر قريش دنياكم فاعدموها لا حاجة لنا فيها دنيا خبر برادنك ده زن سركيد أو زلعة أو ده هو خوشي أبو ذر غفاري ده مدينين لار شرطة رب ذا كيليتا أول تبيه ده مخكي جون تيره وبدي جسيب ده ده فايدة ده باريان ساتي چه شيئان قرية دلتا ده خبر كي جي عثمان بن عفان ده غسر ظلم وكوب وزوري وستو معاوية رضان پا كم زي كي چه هم ديو صحابي ده عثمان بن عفان سر خبر رغلية ده معاوية سر شيئان ده دينا بلا نقطة جوڑي زي چه ده غوي ده معاوية أو ده غسر نلقي ده عثمان رضي الله عنهم ده غوي سر نلقي نقول ده شيئان وبالتو خبري دي ابو ذر غفاری په خپل تله او ځکه چې کله ابو ذر غفاری د وفات شو د مزر نه ته پوښ چاوکو و آیا ابو ذر غفاری په خپل وته عثمان بن عفان وشته وینا نه په خپل مرزي وته عثمان بن عفان خو بیا مدینه ته وخت خو هغه چې زم بهر ته ځکه نور ځنی چې مشهده بدی زینو کی او دغه بداوی ابو ذر غفاری دا کوم چې فتنه باز خلک دوه ورځې کې فتنه جوړي یورس پیسہ کسان رالو وی کته غواړي چې تاسو جدای او جماعت جوړ کو ته مشرش لکه بلی دغه به جوړ کو د عثمان په خلاف کې ناغول جواب ورکوي کو عثمان رتو یو عثمان رضی الله عنه چې چاړه راول د خپل مری پری کدم پری کو زما امیر دی زما مشر د بچا شری خلافت چې لچا سره او شری خلیفې تاغه خبره منل د لازم دی چې کله شریعت خلاف نه خیر ابو ذر غفاری التلال او دا خبره به زی په زی کوله وی ما ته زمان مرگری دا خبر کردی و مرگری به سو کیا دو رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی با مسکینان و بانی و مہربانی کیا دا غوی سر با دیر کینی پاسی او چی ویتانا وی سوک لان دی اغتا گورا تانا چی سوک لپاس اغتا ما گورا او دیر تیوری چی لخپل و خپلوان سر و خپل ولی ساتی اگر کتا سر نساتی او وی دیر تیوری چی حق بوی اگر کتریخ آل تی دا وسیعت را تین کرو حق بوی که کتریخ ہومی او زکی واقع دیسی چی ورز دی دا غسر ولاړو د بلال رضی الله عنه سره نو بلال رضی الله عنه اواز کو نو هغه ته دې سي اواز کو ابن السوداء د توري زویا نو مور ولې یاد کړه او د مور رنگي تور لکه دا عامه وس خلق دې شو دي کې صدقه دې سي او دغه پکې نشتی لکه اوس یو سړی ډیر غټي د بدن نه
او تيو شري زواج كي غبلار ولا رياتك ندى ابن السوداء بلال رضي الله عنه توي نبدي من بلال رضي الله عنه خبش ورسول الله صلى الله عليه وسلم خبر ورد من رسول الله صلى الله عليه وسلم عيرته بأمه ولي مور دي ولي يادك را بدي تدس بكي إنك امرؤ فيك جاهلية تدي سريج بتاكي جاهلية تشتي داخبلا جيرا ونو يا رسول الله جيرا زمكس بنا شوي لوسي مشتي جاهلية او وصل بكي مشتي نو بس سم لحسو بدي خورك ولا مخي كيخو او بلاد رضان تاوي تبدي لباس خبكي تکه چې دا زمونه غلطي وشو زمونه خوښین درته کې وته ناغوته نه مامه وکړه دومره دې پر رسول الله باندې مینو دي زر به دا خبره منله تاریخ به خاور کې څوک چې انسان دی خو چې الله ما معاف کړي خبیا وفات شوی څنګه و دا قصه په اخر کې ذکر کو دغه وفات واقعا ګور ډیره عجیب ده او هغه دې سیده چې ام زر وې د ابو زر رضی الله عنه خزه وکړه چې ابو زر رضی الله عنه باندې د مرګ سخت رااله نو یزه په جړا شو وی ما ته وی چې ولې ځای وی ځاړم بنه وی ما ته چې ځاړم بنه چې ته په دې شړ زمګه کې مړ کې سوکشتیم نه چې خو شکه سوک نو او نه سه کپړې شتي چې تاله به کپن درکو او بل ته چې ما کې دومره طاقت هم نشي چې تاله غسل درکم او تا واړم رواړم چې هغه عمرم زیات شه نو یې ما ته وی چې فابشري ولا تبكي جارما ما در رسول صلى الله عليه وسلم نوري دلي دي اغوي چه ده هر مسلمان دو يا دري بچي مرش و دو پی صبرو کی نو ده سره با ده جهنم نا الله بچ ساتي ذكي چه ده ابو ذر غفاري رضي الله عنه دري زامن چه ده مرش و ده اغا سلب يهو لورو بس او ما در رسول صلى الله عليه وسلم نوري دلي دي بخبلا پا ده اخبلو غقونو مي وري دلي چه پتاسو كي بيو سره پا شر از مكي مرکي او بیا بس مسلمانان راضی دغه خوانه نو یما د دې ښکاری ځکه سره زیم رسول الله سمچته اشاره کړه ما دې ښکاری ځکه زیم نما چرته دروغ ویلې دي او نه راته چا دروغ جن ویلې دي وی بس وصیت ته تو کوچی مال به غسل لا کې او مال به کفن را کې بس چل به وکي او صرف په ما دومره کې چې لاري ته به کې ما دې دروازې ته به ما کې او چې څوک په دغه زمانی تیریږي نه غوته به دوی چې دا ابو زر د رسول صلی الله علیه وسلم مرګره نو بس دغه خزی او دغه غلور او دغه غلام په دغه ټین کې هغه له غسل ورکو کفن ورکو په دغه لار کې کیخو سبحان الله کله چې دغه خزی ته دوی چې ما په لار کې څوک برتی لري نه غوته خلکو حج لتلی په لار باندې څوک نه تیر کله حج نه خلک دا کړي په لار به څوک راغله لاري خالی برتی لري شړی برتی وی چې خیر څه کوي نہ کله چې بلار کې کی خونو بدغه ټیم کې عبد الله بن مسعود رضی الله عنه روان او جن نور کسان وسرو چې غم د عراق کسان او د حج نه واپس را روان دي کله د رزق جنازه وری ده نو نیش دی او چې وې د وخان په دې جنازه ختلې وځي چې غټه قافله نو عبد الله بن مسعود رضی الله عنه جنازه وری د مرګرو ته کسان ته رورو د سوق پروت دی نداغه غلام ولاړو هغه کوم چې هغه سره کور کو داغه تی د دې شخص سره هغه تی د ابو زر دی صاحب رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسول صلی الله علیه وسلم مرګره چې څنګه عبد الله بن مسعود رضی الله عنه خبر ووریده فاستهل عبد الله يبكي فجرا شو د اوخ کې بری ګیر له پاس رواني وي صدق رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول صلی الله علیه وسلم رښتیا ویل يمشي وحده ويموت وحده ويبعث وحده يوازي بجون تيري او يوازي بمركي او يوازي برباسي بلكو يوازي مرشو نبي اغو چره دا قصة چره با 32 هجري كي با 31 هجري كرا غلو عبد الله بن مسعود رضي الله عنه چره با غمان جنازه وكرا او اغي خخكو او پده من عبد الله بن مسعود خوشحاله شو چه منگ لالله دا شرف راكو جب دومر وچه تنسان بان منگ جنازه وكرا او بيد اغا چه کم بچی و خزا و لور اغه مدینه ته بوتلو او داغه د لور چې کومه د عثمان بن عفان وی چې د دې سره کې زما لور او د بزلو یو او دې چې په شیګانو خبيسان باندې بیا رد سنگ داغه د دشمنی و او چې په جړا شو عثمان بن عفان چې کله ته خبرو شو ابو زر مرشه وی مرشه وی په کوم چې په علاقه کې مړ په جړا شو رحم الله ابا ذر الله دی وبخلل برحمك نو ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ چې دی په 32 هجری کې یا په 31 هجری کې د غرب د علاقه کې وفات شو.